أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خوگو اوریدونکو نن منگا د مایکروبیولوژي د بیکټریالوژي د انټي بایوټیک ریزिस्टेंस د ویډیو نه بعد په مایکروبیولوژي کې منګا نن یو بل چپټر چې کوم دی دا یو موست امپورټنت چپټر دی چې موږ ته په چپټر کې شامل وایرالوژي اولنی خبره دا ده چې موږ په وایرالوژي کې به موږ وایرالوژي وایستا بیا د هغې نه بعد د دې انټروډکشن نه بعد د دې هیستري موږ وایو چې وایرس څنګه او کله کله وایرس چې کوم دی دا ایجاد شوی و او بیا د دې نه بعد چې کوم دی موږ دا خبره کوو چې د دې وایرس خصوصیات کریکټریسټکس دي او د دې سره سره موږ به انشاءالله په دې کې دا هم وایو چې د وایرس سټرکچر څنګه دی او د دې کلاسیفیکیشن به موږ کوو چې وایرس څومره کلاسیفیکیشن دي ټایپس دي او د دې نه علاوه موږ به دا هم وایو چې د وایرس نه کم ډیزیز کاز کیږي او دا به هم موږ وایو چې آیا دا انټي بایوټیک چې کوم دي دا په وایرس باندې د دې اثرات شته یا د انټي بایوټیک د وایرس خلاف کار کوي یا نه کوي او بیا موږ دا هم وایو په اخر کې چې وایرس چې کوم دی دا موږ په کومه طریقه باندې څه داسې ایجنټس دي چې د هغې په ذریعه وایرس موږ کنټرول کولی شو آیا دا کم ویکسینیشن چې کیږي نو د دې په وایرس باندې څومره ایفیکټ دي او څومره دا وایرس کنټرول کوي نن موږ اولنۍ دا خبره کوو چې څنګه تاسو ته مخکې معلومه ده الحمدلله ټول سټوډنټس یا ویورز ته پته ده چې وایرالوژي سمپل خبره ده چې د سټډي آف viruses is called virology یعنی د وایرس مطالعه ته یا د وایروسز جمع ده د پلورل له د وایرس د دې سټډي ته چې کوم نیم سوایو وایرالوژي چې کوم دا د وایرس سټډي ته مونږه وایرالوژي وایو مونږه دا خبره کوو چې په د دې بیکګراوند هیستوري بیکګراوند چې کوم دی هیسټوریک بیکګراوند د کله نه د وایرس باندې کار شروع شو او دا څنګه د دې په باره کې په دنیا کې د دې وایرس موږ ته پته ولګېده نو اولنی دوه وایرالوجسټو ساینټسټو چې یو ته موږ په هیسټري کې که موږ وګورو نو د یو نوم چې کوم دی هغه لویس پاسچر و او بل چې کوم و هغه رابر کوچ و یعنې دوه ساینټسټ و چې یو نوم چې کوم دی پاسچر چې ورته موږ وایو پاسچر یو ساینټسټ و یعنی ایل پاسچر یا لویس پاسچر ورته موږ وایو او دویم د ده سره یو بل ساینټسټ و د دې دور چې کله و چې هغه دویم ساینټسټ چې کوم د ده سره په د دور کې موجود و هغه رابر کوچ دا دور کله نه شروع شو د وایرس په ریسرچ باندې او د دې تحقیق چې کوم نو د لیویس پاسچر چې کوم دی د 1822 نه واخله تر د 1800 یعنی د 1822 نه واخله تر 1895 پورې د سټیج وو د دور وو او بیا د رابر کوچ کوم دی یا رابرټ کوچ چې موږ وایو د 1843 نه
په وایرس باندې سټډي شروع کړه او د 1910 پورې دیو د وایرس په اړه کې یو هیستوري کوله. دیو په خپل په دې زمانه کې په دې دور کې د دیو دا سوچو دیو دا خیالو چې دا وایرس چې کوم دی دا صرف او صرف چې کوم دی دا یو پوایزن دی. دیو وی چې دا صرف یو پوایزن دی، یعنی یو زهر دی، زهرلا یو چیز دی. او دیو دا سوچو د دیو په ریسرچ کې دیو دومره معلومات وکړه چې وایرس چې کوم دی دا سخی صرف او صرف د چې کوم دی په انسانانو کې ډیزیز کاس کوي، یعنی بیماریاں چې کوم دی دا کاس کوي. چې کله دی وی چې دا پوایزن کوم انسان ته داخل شي یا یې اوخري نو دا په انسانانو کې ډیزیز کاس کوي. او دوی می دا خبره وکړه چې د ډیزیز نه بعد د دې کار دالې چې دا ډیث کاس کوي. لکه څنګه چې مونږه په خپل هیستوري کې نور هم دا وایو چې پوایزن چې څومره دي نو دا کیمیکل پوایزن چې څومره کیږي یو سړی انټیسیکټیسایډ سپری شو یا دا کیڑے مکوڑی مارنے والی ادویات چې کوم دي حشرات مارنے والی ادویات کم چې مون خورو داسې دیو دا سوچو چې دا چې کوم دی هغه وی چې دا یو دا وایرس دی او داسې پوایزن دی چې په دې کې صرف او صرف نیوکلیک ایسیډ دی. او د دې سره سره هغوی دا خبره هم وکړه چې دا وایرس دا پوایزن چې کوم دی په دې کې سیمپل چې کوم دی څه شی دی، یعنی هغوی دا پورې ریسرچ وکړو چې په دې کې نیوکلیک ایسیډ دی او ورسره څه شی دی وی چې د دې نه غیر چاپیره یو پروټین کوټ تاو دی، د پروټین یو کوټ تاو دی. د دې نه بعد چې کوم دی بیا 1884 کې یو بل ساينټیسټ راغی چې هغه ته مونږه داغه نوم وو چارلس. یو بل ساينټیسټ و چې هغه نوم دی چارلس چې کوم دی دا هم خپل ریسرچ شروع کو او د یو خبره وکړه چې په هغه ټیم کې یو فلټر وو چې هغه فلټر نوم وو پارسلن فلټر. دا یو فلټر وو چې د دینه با هغوی هر قسمه مایکرو ارګانیزم بیکټیریا دا پاس کول. نو چارلس چې کوم دی په خپل ایکسپیرینس کې چې کله د پارسلن فلټر نه خپل ریسرچ کوو نو بیا هغه وی چې بیکټیریا خو چون کې د دې فلټر نه پاس کیږي. بیکټیریا could not pass through porcelain filter. هغه وی چې بیکټیریا خو چون کې نه پاس کیږي نو بیا هغه په ذهن کې هغه یو ریسرچ راغی چې there are some another agents. هغه وی چې څنور agents دي داسې another agents شته which easily pass through porcelain filter. هغه وی چې داسې فلټر دی چې هغه د دې porcelain filter نه اسانه سره پاس کیږي. نو هغه چارلس چې کوم دی هغه سوکړو چارلس چې کوم دی هغه دا خبره وکړه په 1884 کې هغه وی چې دا هغه یو بیماری معلومه ولا چې هغه ته په 1884 کې هغه په دغه وخت کې ریبیز چې کوم دی دا یو بیماری و او د دې ریبیز د بیماری نه چې کوم ریبډو وایرس
دی وایرس باندې هغه ایکسپیرینس چې کله وشو هغه د دې پارسلن فلټر نه د دې د ایجنټ چې کوم دی د پاس کولو کوشش وکړو نو هغه ایزیلی په اسانۍ سره چې کوم دی دا ایجنټس چې کوم دی پاس شو. نو چارلس وی چې دا څه حد پورې هغه په دې باندې تحقیق وکړو چې وایرس چې کوم دی دا یو پارسلن فلټر پاسینګ ایجنټس هغه ول دا نوم ورکو چې دا وایرس چې کوم دی دا یو داسې ایجنټس دی چې دا د پارسلن فلټر چې کوم دی دا کم فلټر چې کوم د دې نه کم مایکرو ارګانیزم نارملی نشي پاس کېدی خو هغه وایي چې دا یو داسې ایجنټس دی چې دا د دې نه پاس کېږي. د دې نه بعد چې کوم دی هغه ولا دا نوم ورکو چې وایرس کوم دی دا ایجنټس دی نوم ورکو فلټر ایبل یعنی فلټر پاسینګ ایبل وایرس دته وی فلټر دا نوم یې ورکو فلټر پاسینګ ایبل ایجنٹ اور وائرس دا نوم یې ورکو په 1884 کې. اخري بیا یو دا خبره پکې وشوه په 1898 کې لیوانسکی دا یو ساينټیسټ و لیوانسکی دوی چې د ټوبیکو کم تمباکو چې کم د ټوبیکو چې کم پلانټس ته دیتا یو بیماری بلګېدله او هغه د بیماری باندې چې کله ریسرچ کوو نو هغې له یو نوم وکړو چې ټوبیکو موسیک ډیزیز. هغه وویل چې یاره دا خو پلانټ هم دا وایرس دا پویزن دا ایجنټس چې کوم دی دې ته هم دا ډیزیز کار کوي او په اخره کې چې باقاعده د دې دغه وشو نو په 1935 کې یو ساينټیسټ و چې هغه ساينټیسټ څوک و هغه ساينټیسټ چې کوم دی هغه اګین هغه دقه لیوانسکی و چې لیوانسکی چې کوم دی په دې نتیجه د 1898 نه د 1935 کې هغه په دې باندې ورسېدو چې دا وایرس چې کوم دی دا یو داسې ایجنټ دی چې دا یو سمپل containing nucleic acid and protein coat. هغه په دې خبره باندې ورسېدو چې دا وایرس چې کوم دی دا په 1935 کې باقاعده لیوانسکی په دې باندې اخري یو ریسرچ کمپلیټ کړو چې هغه وی چې وایرس چې کوم دی دا یو سمپل ساده چې مشتمل دی په نیوکلیک اسید او بیا دا وی چې دا کمپوزیشن چې دی دا چې جوړ دی دا وایرس نو وی چې دا یو سمپل کیمیکل کمپوزیشن لري په دې معنی هغه کوم دی د وایرس فائنل تحقیق ته چې کوم دی ورسېدو او دغه وخت نه ایسته بیا پې ریسرچ شروع شو نو دا و د وایرس چې کوم دی هسټري. تھینک یو سو مچ.